که چېرته تاسو غواړئ چې ستاسو نمبر په ټیسټ کې ستاسو د خوښې مطابق راشي نو نننی چې کوم MCQs سال کومه نو دا خاص تاسو دپاره دی. نو دا ویډیو به تاسو تر اخره پورې ګورئ او د خپلو ملګرو سره به ضرور شیر کوئ. نو راځئ MCQs ته. MCQs کې که چېرته تاسو د MCQs ته وګورئ نو چې څومره ټیسټونه تاسو ګورئ که هغه CT دی PST دی DM دی PET دی نو پای کې داسې قسم MCQs ریپیټ کیږي. نو غواړم چې تاسو په دې باندې ځان پوهه کړئ او ملګرو سره ضرور شیر کړئ. نو MCQs کې موږ ته وایي چې find an expression for the parameter of a rectangle with area given by 2 plus 5t minus 12t square. نو MCQs کې موږ ته دا وایي چې یو پیرامیټر یو ریکټنګل دی او د هغې چې کوم ایریا ده هغه موږ له په ایکسپریشن کې راکړې ده، نمبر نه دی ایکسپریشن دی. نو د دې چې کوم ریزلټ راوځي هغه به زموږ سره په ایکسپریشن کې راوځي او پیرامیټر چې کوم دی موږ ته دا تاسو وایي موږ ته وایي چې تاسو پیرامیټر فایند کړئ د دغه ریکټنګل. ریکټنګل چې کوم پیرامیټر راوځي هغه به په ایکسپریشن کې راوځي. نو MCQs به موږ سال کوو ډېر په اسانه طریقې سره. نو الریډي تاسو ته په دې MCQs کې ویلی شوي دي چې ایریا یې موږ له راکړې ده. نو ایریا به زه چې کومه ګیون دي دا به زه ولیکم چې هغه زموږ سره دی 2 plus 5t minus 12t square. دا زما سره ایریا دی، دا یې ما له په ایکسپریشن کې راکړې. الریډي تاسو ته پته را چې د ریکټنګل چې کوم میتھمیټیکل شیپ دی نو هغه داسې وي. نو د ریکټنګولر چې کوم اپوزیټ سایډز دي هغه یو بل ته برابر وي. نو د دې چې کومه ایریا مونږ فایند کوو نو د دې ایریا چې کومه فارموله ده نو هغه دا تاسو ته به یاد وي چې L ملټیپلای بای W یعنی لینث ملټیپلای بای ویډ. دا زموږ سره لینث دی او دا ویډ دی، دا زموږ سره دی فارموله ده. نو د دې په ترو باندې دا کوېسچن سال کوو نو موږ به جنرال چې کوم دی دا ازیوم کوو چې فار ایگزامپل زما سره چې کوم لینث دی د دې ریکټنګل چې کوم موږ له راکړی دا به زه ولیکم چې دا زما سره LT دی. دا T زموږ سره ویریبل دی چې کوم موږ له په ایکسپریشن کې راکړی او L چې کوم دی جنرال ریپرزنټیشن دی. دې په ځای ته بل چې کوم دی یو الفابیټس اخیستی شي. لیټ سپوز زما سره چې کوم ویډ دی نو ویډ چې کوم دی هغه زه هم په دې دغه کلم په دې کنسپټ کې چې مثال په باندې WT دا زما سره ویډ شو. نو چې کله زه د دې فارمولې اکارډینګ ځمه نو زه به ولیکم چې ایریا ایکول ټو لینث بیا T ملټیپلای بای W او بیا T. دا زما سره د دې فارمولې مطابق د دې لپاره څه شوه فارموله شوه ریکټنګل لپاره. ځکه چې موږ ته د دې پیرامیټر نه دی فایند نه دی معلوم نو اوس به موږ د دې په ترو باندې پیرامیټر فایند کوو. دې پورې به تاسو په دې کنسپټ باندې پوه شوي وي. اوس موږ راځو د ایریا چې کومه ده ایریا نو د دې موږ پکټرایزیشن اخلو پکټرایزیشن کوو د دې دا چې کوم ایکویشن موږ راکړی ایریا د دې موږ فکټرایزیشن کوو نو زه به ولیکم دغه به زه ولیکم چې کوم زما سره ایریا ده دا موږ له راکړي ایریا نو زه به ولیکم 2 plus 5t minus 12t square. دا چې کوم ایکسپریشن موږ له راکړی د دې موږ پیرامیټر معلومو او بیا به دا موږ د دې سره کمپیر کوو او د هغې په کنسپټ کې به موږ دا ریزلټ راوباسو. نو زه لیکم دا که زه داسې ولیکم چې minus 12t square plus 5t plus 2 الریډي دا سکویر والا را مخکې شو بیا چې کوم دی ویریبل والا چې کوم لینیر دی بیا کانسټنټ. اوس مونږ چې کله د دې پکټرایزیشن کوو نو الریډي تاسو ته پته را چې پکټرایزیشن چې کله مونږ کوو الریډي په دې باندې ما کوېسچن یې کړي دي تاسو هغه کتی شئ په دې پروفایل کې به تاسو ته د هغې چې څومره لاندې ویډیوز دي هغې کې به تاسو ته میلاو شي. نو زه غواړم چې دا چې کوم ویریبل دی دا به مونږ د دې چې کوم T کوپیشنټ دی دا به مونږ د کانسټنټ سره ملټیپلای کړو نو دې نه زما سره راځي minus 24 ځکه چې دلته ماینس دی هلته پلس دی نو ماینس او پلس ماینس او 24 12 دونه 24 او منځ کې دی 5. نو الریډي تاسو ته پته را چې اوس به مونږ داسې دوه انسي ګورو چې مونږ یې ملټیپلای کړو هغې نه راشي 24 او مونږ یې په خپل منځ کې ایډ کړو یا یې ماینس کړو د هغې نه راځي زما سره پلس 5. نو که تاسو خیالي که زه دا 8 ملټیپلای بای 3 وکړم نو دې نه زما سره راځي 24 خو هلته ماینس 24 دی. نو چې ماینس 24 دی نو دلته به تاسو ماینس 3 کوي چې ماینس 3 مې که نو دا دواړه اوس ملټیپلای کا 24 راځي. اوس که زه دا دواړه ایډ کم 8 پلس ماینس 3 نو دې نه زما سره راځي پلس 5. نو زه به دا چې کوم ایکسپریشن دی دا به زه دې ته کنورټ کړم او په دې طریقې سره به مونږ دا څه کوو سال کوو. دې ته اوس ګورئ زه به ولیکم minus 12t square plus 8t ځکه چې دا T چې کوم دی 5 چې کوم دی 5t دا زموږ سره دې ته کنورټ کیږي. زه به ولیکم 8t او minus 3t او plus 2
دلته زموږ سره اوس دا دوه فیکټرز چې کوم دی هغه جوړیږي دینه به زه کامن کما -4t چې -4t دې زه کامن کم دینه به راشي چې 4t زه د دینه وباسم نو دینه به راشي 3t او +2 دغه شان که زه د دینه -1 کامن کما ځکه چې کامن پکې نشته نو دینه به راشي 3t او -2 دلته چې کوم دی دا الریډي ما ماینس بار کړی دلته -2 راځي یو زموږ سره دا راغی دا دواړه سیم رااله چې سیم رااله نو دوه فیکټر چې کوم زموږ سره وته دا دواړه سیم رااله نو موږ دا الریډي دا چې کوم دی موږ لیکلی په دغه کنسپټ کې به موږ ولیکو چې ایریا ایکوال ټو یو زموږ سره د -4t -1 یو زموږ سره دا دواړه شو دا دواړه سیم دي نو دینه به موږ یو راوالو چې 3t -2 اوس که تاسو دې ته وګورئ ایریا دا زموږ سره لینث شو دا زموږ سره ویډ شو دا زموږ سره دې ته موږ وایو چې LT شو او دا به شي زموږ سره WT اوس دا دواړه چې کوم دی موږ سره معلوم شو موږ الریډي دې په کنسپټ کې لینث او ویډ ما فایند کړه موږ ته وایي چې تاسو پیرامیټر فایند کړئ نو د پیرامیټر دپاره چې کومه فارموله ده د ریکټینګل دپاره نو هغه زموږ سره د P equal to 2n2l plus W دا زموږ سره د پیرامیټر فارموله ده چې کله تاسو د ریکټینګل هغه فایند کوئ نو دا به موږ اوس دلته پوټ کړو چې L زموږ سره دی اوس په دا پوټینګ موږ وکړو 2n2l زموږ سره دی -4t -1 بیا پلس دا به موږ ولیکو چې 3t -2 اوس موږ دا مزید سال کوو نو 2n2 چې کله تاسو د 3t نه دا 3t د -4t نه لاړ شي دینه به راشي -t سیمپل او -1 او -2 چې شي دینه به راشي -3 اوس دا 2 چې کله تاسو دې سره ملټیپلای کوئ نو فی ایکوال ټو 2 چې دې سره ملټیپلای کوئ -2t به شي او دا 2 چې دې سره ملټیپلای شي دا به شي -6 نو پیرامیټر زموږ سره راغی -2t -6 دا زموږ سره ریکوایرډ انسر او چې کوم موږ ته په MCQs کې وایي نو دا انسر زموږ سره دی په A نمبر باندې چې -2t -6 دا تاسو سره ریکوایرډ انسر دی امید لرم چې په دې MCQs به تاسو پوه شوي لږ سټرګل پکې ډېرو کوشش ډېرو نو په هغې باندې مزید تاسو پوه شوي نو ملګرو سره ضرور شیر کړئ ځکه چې داسې قسم MCQs ریپیټ کیږي نو که غواړئ چې ستاسو سیټ سکه ورشي نو په داسې قسم MCQs به تاسو کمانډ ضرور حاصلوئ نور داسې بهترین لیکچر لپاره زموږ یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تھینک یو.